الله رب العالمین فرمائی ولقد ارسلنا موسى بآیاتنا وسلطان مبین، یقینا لېږلی موږ موسی علیہ السلام په خپلو دلایلو معجزاتو په دلیل ښکاره باندې آیات مې ورکړي، سلطان مو سره یعنی دلایل ورسره الى فرعون وملئه، فرعون او د هغه د غټانو د قوم ته. نو فتبعوا امر فرعون، دا خلق ورپسې شو د فرعون په کار پسې او د فرعون په خبره پسې. ځکه پښتانه وایي خلک وایي درنې تلې ته کاڼی اچوي که نه، یو طرف ته به یو عالمي قرآن او حدیث به وایي، بل طرف ته یو فاسق فاجر به ډم به خبرې کوي، سیاسي لیډر به خبرې کوي چې نه به وله کلمه ورځي او نه به وله مونځ ورځي. د هغه خبرو له خلک ډېر راغونډېږي، ډمانو ته ډېر راغونډېږي، او عالم به قرآن او حدیث وایي، یو څو کسان به ورته ناست دي. نو دا د دې عالم نقصان نه دی، دا د دې قوم تباهي ده، دا د دې خلکو تباهي وه چې موسی علیه السلام ته نه کېناست او د فرعون خبرې اورېدلې. دا د موسی علیه السلام نقصان نه و، نه یې تاوان کړی دی. الله فرمایي دا خلک روان شو په فرعون پسې، وما امر فرعون برشید. قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالی د دې موسی علیه السلام واقع ډیره ذکر کړې ده، او د هغه د قوم تذکره هم ډیره کړې چې هغې ته بني اسرائیل ویلی کېږي. او زموږ د نبي صلی الله علیه وسلم هم دا عادت و چې کله به داسې یو مثال ورکوو نو د بني اسرائیلو مثال بیا ورکو، او چې خپل مثال بیا ورکو نو موسی علیه السلام بیا یاد کړو. داسې بیا فرمایلو وایي زما نه زیات موسی علیه السلام ته هم تکلیفونه ورکړی شوي، مطلب هغه صبر کړی او زه به هم صبر کوم. مثال کې بیا هغه راوړلو، ځکه دا په دنیا کې غټ امت تیر شوی دی او اوس هم د هغې باقیات موجود دي چې هغې ته یهود او نصوارا و. یهودیان خو خیر عیسی علیه السلام دین نه مني او نصوارا هم د یهودو دین نه مني، بیا په دوه غټو دینونو کې وروستو تقسیم شوي دي، هغه بیله موضوع ده. خو دا موجوده دور چونکې د فتنو دور دی، داسې نوي نوي خبرې مخې ته راځي او خلق د هغې د لاسه په فتنو کې مبتلا کېږي. او دا خبره اصل کې چې وګورې نو هغه د قرآن او حدیث خبره نه، خو یو مولا په امت کې تیر شوی، ګمراه نظریه والا یو کس تیر شوی، یو هغه یو شبهه کړي، د یو کس د شبهې او د فکر نه خلق دین جوړ کړي. په دې خبره ځان پوي کوي چې صحابه کرام رضی الله عنهم به د دې قرآن او حدیث د نصوص مقابل کې دا رای ډېره بده ګڼله چې قرآن آیت راغی او حدیث راغی ته رای پیش کړي، د رای دشمنانو صحابه. دیو جن صحابو به دا ویلي چې اتهموا رأیکم، تهمتي کوي د خپل رای، منه په دې خپل رای دی لاړې وتوکه، دا خپل رای دی چې کوم د دې ته بدې ردي ووایه، او دا خپل رای دی هغه پښتانه ویل که په ډیران کې وغورځوه چې کله قرآن او حدیث راغی بیا زما رای او ستا رای او د بل ملا رای ته ساجد. دا بعضې خطبې د مجبورن مونږ داسې یو موضوع باندې بیانوو چې هغې کې بعضې خلک چې هغه مشهوري او د هغې د خولې نه داسې خبره راوځي چې هغه د امت دپاره د فتنې سبب ګرځي، یا یې په کتاب کې لیکلي او سړی په خلکو کې مشهوري، اگر چې څوک خو عقیده ګوري نه. نو یو ملا صاحب دی، زما عادت هم دا نه دی نومونه نه اخلم بلا ضرورت، او نه موږ د چا ذاتي حد تک کوو، نه هم چا سره ذاتیات شته دی، غرض مسله واضح کولی چې دا خلک پې پوه شي. نو هغه د فرعون د ایمان او د کفر مسله چېړلې ده، د فرعون به کافر مړ شوی که مسلمان مؤمن به مړ شوی، اگر چې وروسته بیا خپله خبره په خپله بیا اخر کې فیصله کړې ده چې فرعون ګوره غټ کافر د دنیا نه تلی دی، خو خپلو شاګردانو او ملګرو ته وایي په هغه مجلس کې چې تاسو په ټول قرآن کې وګرځئ، ما ته وایي دا نشئ ثابتولی چې فرعون کافر و. دا دومره خطرناکې خبرې نو چې د چا د قرآن سره واسطه نه د قرآن دورې شته دی، نه د قرآن درسونه شته دی، نو هغه به خامخا داسې خبرې کوي چې بیانات یې اوري، خبرې اوري، یو غر او بل غر به ولي، او دغه رنګه د باباګانو او دغه قیسې کوي لګي د ملنګانو، د هغه دغه سره څه کاري د قرآن سره او د حدیث سره. قرآن کریم په دې صریح دلیل دی چې دا د دنیا نه کافر تلی فرعون او دوکه شوی په څه دی، او دا خبره رښتیا ول چا کړې، دا خبره مې درته کوله. ما درته ویل دا رای داسې یو بد شی دی چې یو کس رای ورکي او تور پسې شي نو ګمراه کېږي به.
د قادیانیان ولې کافر شوي دي؟ خو د غلام احمد په شان یو زندیق کافر تیر شو، هغه یو رایې ورکړه چې نبوت لا جاري دی او زه هم پکې یو شی یم، بس کافر شو. داسې دا څومره ډلې چې دي دا په رایو باندې ګمراه شوي، دا د حدیثو منکرین چې دي دا ولې څه بیګا اوده او سار راپاسې د منکر حدیث شو، خو د دقه انګریزانو د شاګردانو کتابونه وکتل او په حدیثو بدګمانه شو او د هغې د لاسه او بیا نور علماو سره نه رابطه او نه مطالعه او نه په عربۍ پوهېږي، نه په قرآن پوهېږي، نه په حدیث، بس ګمراه شي. داسې دا مختلفې ډلې څومره فرق چې ګمراه شوي دي دا د رای او د خپل عقل د لاسه ګمراه شوي دي. غرض مې دا دی زما محترم ورونو، په دې امت کې اولنی کس چې په 9 صدۍ کې تېر شوی دی، په 9 صدۍ کې، په 9 صدۍ کې د نبي صلی الله علیه وسلم نه تقریبا 200 یا سکم 200 کاله پس راغلی دی او هغه ته ویل کېږي ابن عربي نوم به مو اورېدلی. دا یو صوفي تېر شوی دی، د دې صوفي او سم غټ پیر دی دا او داسې ورته ښکاري چې د ده نوم والي اوهو ابن عربي. او یادو ساتئ یو بله خبره منځ کې ابن عربي ګوره دوه دي، یو ابن عربي دی چې دا محی الدین ابن عربي دی صوفي، بل ابن العربي دی په الف لام سره ابن العربي، هغه عالم دی ابیل دی. ډېر خلک په دې نومونو کې هم دوکه کېږي، ډېر خلک پیژني نه بیلتون هم د دوه علماو په مابین کې نشي کولی، نومونه غلط وایي. زموږ په دې ملک کې دا هم یو لوی جهالت دی چې یو عقیده به منسوب یو چاته نوم به د بل چا اخلي، ته ورپورې خاندي دا دې لاسه وی لګیا دی، دا دې څوک یادوي. لکه دلته زموږ په دې معاشره کې داسې جاهلان شته چې منکرین حدیث دي او هغه طبري یادوي. تاسو ته پته ده مفسر طبري وپېژنئ؟ نو وایي دا شیو هلکه هغه طبري چې دی مورخ دی مفسر نه، ته پېژنې هم نه، ار سورګیری وایي شاګل نه یي چې ته هر چاته یو نوم ورکې. دا خو ستا د مطالعې حال دی چې د دوو خلک وایي وربشې نشي جدا کولی دوه او رادانګې په غټو غټو موضوعګانو کې خبرې کوي لګي. یو دی تاریخدان مورخ، بل مفسر دی، دا د بیلو بیلو میدانونو خلک دی. اوس چې تی پیژنې نو شړق در باندې را پرېوتی د جهالت او د جهالت د غر د لاندې ګیر شوی او د پرویزیانو کتابونه ستا په عقل باندې د پاسه شوي، نو اوس موږ څه وکړو؟ ستا علاج خو موږ نه راځي. غرض مې دا دی زموږ په دې ملک کې دا مشهوره ده، دا نعتخوانان هم ډېر وایي او دا شاعران هم وایي او د عامو خلکو نه چېرې د منصور په شان په دار وختلی، منصور په دار وخت. دا منصور نه دی، دا حسین ابن منصور دی، منصور پلار و غریب، دا زوی ګمراه او زندیقو او خلک د هغه ارمان کوي چې د هغه په شان ګینې هغه ګینې وایي دا الحق نارې والی او ګینې ښه سړی و. دا زندیقو، دا بېدینه و، دا حلولي و، ده به ان الحق ویلو په ما کې الله را ننوتی نعوذ بالله. دا هغه دور ټول علماو پې د کفر فتوا وکړه په حسین ابن منصور الحلاج باندې. دا حلاج چې کوم تیر شوی دی ټول علماو پې فتوا وکړه، نو بیا حکومت ختم که ځوړندې که وی وجلو سزا یې ورکړه شرعي. دا ډېر زندیقان داسې په معاشره کې تیر شوي دي وخت په وخت. حسین دا دغه چې کوم دی دا ابن عربي چې درته ما یادوم دا اول هغه کس دی. امام ابن تیمیه رحمت الله علیه دا خبره ذکر کړې ده چې څوک وایي چې فرعون ایمان راوړی او د دنیا نه مؤمن تللی دا کافر دی، دا انسان کافر دی د الله په کتاب او د نبي علیه السلام په احادیث. د الله کتاب کې خو ډېر دلایل دي، امام تقریبا د 10 نه زیات مقامات را جمع کړي الحمدلله. او په حدیث کې نبی علیه السلام چې کله ابو جهل په بدر کې مردار شو او د ابو جهل سر د نبی علیه السلام مخې ته راوړلی شو په بدر کې، د الله نبی ویل دا زما د امت فرعون دی. نو که فرعون ښه سړی تېر شوی نو ابو جهل ته نبی علیه السلام فرعون ویلی وی؟ عجیبه خلک دي. هلکه ته چېرته مطالعه کې که نه کې؟ د الله نبی ابو جهل ته فرعون وی چې هغه هم غټ کافر تېر شوی او د دنیا نه او دا هم غټ کافر د دنیا نه رخصت شو. صفا حدیث دی نبی علیه السلام فرمایي دا زما د امت فرعون. دغه رنګه زما محترم ورونو دا کوم ایتونه چې ما ولوستو دي که الله رب العالمین صفا خبره کوي چې فرعون به د قیامت په ورځ اور د جهنم ته رواني. نو مؤمن جهنم ته ځي چې ته ایمان یې راوړی، نو چې په ایمان یې مرګ راغلی بیا څه کوي چې اور ته ځي. او دا خبر اول دغه ابن عربي چې د ده 2 مشهور کتابونه دي او د ګمراهۍ نه ډک دي، فتوحات مکیه او فصوص الحکم. دا صوفیای د قرآن نه نعوذ بالله اوچت ګڼي، د الله کتاب ته به نه کیني، د الله د کتاب نه به عقیده نه یادوي او دی به په دې فتوحات مکیه او په فصوص الحکم پسې ورپسې.
او بل یو گمراه به یو کتاب لیکلی د هغې نه به عقیده یادوي د عقیدې او د ایمان کتاب قرآن دی. قرآن دام شاته غورځولی د الله کتاب او په اړتو پړتو پسې ورپسې لګی. اول هغه کس چې ګمراه شو د هغه نور هم ډېرې د ګمراهۍ عقیدې دي، د زندیقت او د الحاد خبرې دا په کتابونو کې ډېرې ګډې وډې دي. یو غلطه خبره دا کړې ده چې فرعون ډېر اوچت ایمان سره د دنیا نه لاړلی، اوچت ایمان سره. هلکه ته ایمان پېژنې نه، دې نه معلومېږي چې ته په خپله ایمان نه پېژنې چې ته فرعون دا دومره اوچت ایمان سره تللی چې الله وایي جهنم ته به د خلکو نه مخکې رواني او ټول قوم ورپسې شاته رواني، اور د جهنم ته به الله وغورځوي. داسې اوچت ایمان سره تللی دنیا نه. دا کوم ځای کې دا خبره ده؟ دا ما چې کوم آیتونه ولوستو د سورت هود د 90 آیت نه 96 نه واخله تر د 99 آیته پورې ولوله، یو کم سل پورې. الله رب العالمین فرمائی ولقد ارسلنا موسى بآیاتنا وسلطان مبین، یقینا لېږلی موږ موسی علیه السلام په خپلو دلایلو معجزاتو په دلیل ښکاره باندې. آیات مې ورکړي، سلطان مو سره یعنی دلایل ورسره الى فرعون وملئه، فرعون او د هغه د غټانو د قوم ته. نو فتبعوا امر فرعون، دا خلق ورپسې شو د فرعون په کار پسې او د فرعون په خبره پسې. ځکه پښتانه وایي خلک وایي درنې تلې ته کاڼی اچوي که نه، حق او باطل ته خو یې نه کته، خو حکومت ته سره دی نو، اقتدار والا دی نو. او موسی علیه السلام غریب سړی دی، نو د هغه د اقتدار نه متاثره شو او د هغه خبرې منلې او د موسی علیه السلام خبرې نه منله. اوس هم یو طرف ته به یو عالمي قرآن او حدیث به وایي، بل طرف ته یو فاسق فاجر به ډم به خبرې کوي، سیاسي لیډر به خبرې کوي چې نه به وله کلمه ورځي او نه به وله مونځ ورځي. د هغه خبرو له خلک ډېر راغونډېږي، ډمانو ته ډېر راغونډېږي او عالم به قرآن او حدیث وایي، یو څو کسان به ورته ناست دي. نو دا د دې عالم نقصان نه دی، دا د دې قوم تباهي ده، دا د دې خلکو تباهي وه چې موسی علیه السلام ته نه کېناست او د فرعون خبرې اورېدلې. دا د موسی علیه السلام نقصان نه و، نه یې تاوان کړی دی. الله فرمایي دا خلق روان شو په فرعون پسې. وما امر فرعون برشید، او نو کار د فرعون څخه د هدایت او رشد والا، د کامیابی کار یې نو چې انسان په دنیا او آخرت کې کامیاب شي. او بیا الله څه فرمایي د فرعون باره کې؟ یقدمو دلته علما او طلبا ناستي مجلس کې، تپوس ته دا کومه صیغه ده؟ یقدمو واحد مذکر مضارع صیغه ده که نه؟ د غایبی. دا فرعون چې کوم دی دا بروانی مخکې قومه د خپل قوم نه. ووره الله فرعون یادوي ځکه صیغه د مفرد ده، دا مفرد یو کس څوک دی؟ دا فرعون دی، ضمیر راجع دی فرعون ته. یقدم قومه، دا فرعون به د قوم نه مخکې رواني یوم القیامت، د قیامت په ورځ. فاوردهم النار، دا ټول خلک به ځان سره اور د جهنم ته وغورځوي. دا څنګه ایمان سره تللی دی چې الله اور ته به ټول خلک ځان سره وغورځوي. او دغه رنګه بیا ورپسې آیت کې الله فرمایي واتبعوا فی هذه لعنة ویوم القیامه، او دا فرعون او دا ملګري چې د قیامت کې به ورپسې او دنیا کې هم تابعداري وله کړې وه، دوی باندې پرله پسې په دې دنیا کې هم لعنتونه دي او د قیامت په ورځ به هم په دې لعنتونه ویلی کېږي. ټول خلک به پې لعنتونه وي. په مؤمن څوک لعنت وایي؟ تاسو نه تپوس کوم په مؤمن لعنت څوک وایي؟ نبی علیہ السلام فرمایي په مؤمن لعنت ناروا دی، او په مؤمن لعنت داسې دی لکه د هغه قتل او وجل. نو که څنګه چې قتل حرام دی د مؤمن، لعنت ویل هم پې حرام دی، بغیر د هغه کار نه چې کار د لعنت نه. قرآن او حدیث کې هغه اسباب ذکر دي چې کوم اسباب باندې لعنت په چا ویلی شي، چې هغه کار دی پکې نه یې لیدلی لعنت به نه وی. نو الله خو په دې فرعون او د ده په دې قوم باندې به لعنتونه کېږي، هم په دنیا کې پې وایي مونږ ته وایي واتبعو، ورپسې دي لعنتونه فی هذه، په دې دنیا کې لعنة لعنت، و یوم القیامة قیامت پر ورځ پې لعنت ویلی کېږي. دا څنګه مؤمن تیر شوی دی چې د باندې باقاعده لعنتونه ویلی کېږي. دغه رنګه دغه مولوي صاحب بل ځای کې ډېر سخت خطا شوی دی. د بعضې انسان د قرآن سره چې ډېره واسطه نه وي، د انسانانو کتابونه نور ډېر ګوري، قرآن سره واسطه ډېره نه وي، نو دغه شان خطا کېږي. هغوی قرآن کې 2-3 ځله شاګردانو ته دا خبره کوي، وایي قرآن کې په دې آیت باندې وایي دی دغه شوی دی چې د ویلي آمنتو برب موسی و هارون. قرآن کې دا آیت اړو شته نه. قرآن کې داسې آیت ته نشي پیدا کولی چې فرعون دا ویلي چې آمنتو برب موسی و هارون، دا نشته دی. دا خو د سورت یونس آیت دی چې کله دی هلاکېده
90 نمبر آیت دی هغه کې دغه الفاظ نه دي هغه کې دا الفاظ دي چې موسی علیه السلام فرعون ته خیرې وکړلې نو الله ورته ما در له دعا قبول کړله موسی علیہ السلام بد دعا کوله او هارون علیہ السلام په امین ویلو نو الله فرمای وقال موسی ربنا انك اتيت فرعون وملئه زينه واموالا في الحياه الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على اموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الالم دا 88 نمبر آیت دی 88 د سورۃ یونس موسی علیہ السلام رب ته زم غربا تا فرعون ته او د غټانو د قوم ته زینت او مالونه ورکړي ډول وسره د خلک تر دینه متاثر کیږي ما سره خدا نشته او موسی علیہ السلام صد الله نه غختلم نه انبیاء سره اکثر مالونه کمی د دنیا په دې باندې د خلک متاثر دي اے رب په دې خلک گمراه کړه ربنا ليضلوا عن سبيلك دې د پاره چې خلک ستاده لارې نه اړای په دې باندې مالونه سره دي دولت سره دي خزانه د ملک ور سره ده چمک دمک دي دین خلک متاثر دي زما دعوت پریدي او پاغه بس روان دي نو ربنا اطمس على اموالهم یا الله دا مالونه مولا تباکا واشدد على قلوبهم دا زړونه مسخ کا مطلب ایمان اړو نصیب نشي واشدد على قلوبهم ستوي دلته مفسرین وګوره کان یا الله په زړونو ولا سخواله را ولا سمانه ان ایمان منصیب کوا ایمان منصیب کوا او فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الالم دوی ایمان نراوړي تر دې پورې چې دردناک عذاب ویني نبی اور پسې فرمای قال قد اجيبت دعوتكما الله ورته فرمای تاسو دوه دعا می قبول کړل تاسو دوه دعا قبول شو موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام او بیا ور پسې ات الله فرمای چې وجاوزنا ببني اسرائيل البحر فاتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى اذا ادركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين ده آیت ده آمنت برب موسى وهارون قرآن کې نشته ده الفاظ دي چې فرعون کله الله بني اسرائيل میں پوری است او فرعون او د لخر ورپسې وشاته بغيا وعدوا د سرکشي او د ظلم په وجه ورپسې قرآن کې به الله اخیری فیصله ده دی وخت به د سرکشي او ظلم او حتی اذا ادرکه الغرق تر دې پورې چې دې را لاندې کړو غرق کېدو کنه نو دغه وخت کې چغه واله چې آمنت انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائيل ما ایمان راوړی په دې خبره چې د الله نه غیر بل حقدار د بندګۍ نشته هغه الله چې بنی اسرائیل په ایمان راوړی دی او زه اوس د منونکو نه یم نو د عذاب په وخت کې ایمان قبلیږي ذکر ورپسې آیت کې وایي الآن وقد عصیت قبل وكنت من المفسدین اوس د عقل سر لراغی اوس وایي چې ما ایمان راوړل دا ایمان نه قبلیږي نو په دې آیت باندې ابن عربي په دې ځای کې دوکه شوی چې ګوره دا خو لا اله الا دغه ویلی که نه الا الذي آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین ځان ته ویلی نو دا یو انسان چې پوره عبور نه په دلایلو د قرآن او حدیث هغه د قشان د ګمراه شي ورته دا ته لږ لاړ شه قرآن کې وګوره سورت نساء او سوره نساء کې وګوره لږ 13 نمبر آیت چې الته الله رب العالمین سوی سوره نساء کې الله رب العالمین فرمایي وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما الله رب العالمین فرمای نشته د توبه قبل ایدل ګوره یو سړی به توبه وباسي د کفر نه ایمان بم راوړي کلمه بم وای خو الله توبه قبل ایدل نشته د چا د پاره دغه کسانو د پاره چې کوي ناکار اعمال شرک کفر او ناکار اعمال حتی اذا حضر احدهم الموت تر دې پورې چې حاضر شي او تند دوی ته مرګ ان ځن کدنې شروع شي او عذاب کې پکړې کله کیږي په دغه وخت کې به دی وی قال دی انی تبت الان از وس توبه کوم الله تعالی د توبه قبل ایدل د آیات ساتي د سورۃ النساء 18 نمبر آیت 13 نمبر آیت سورۃ النساء کې الله فرمایي کم کسان چې د مرګ په وخت کې توبه وباسي دا توبه نه قبلېږي او حدیث کې دې ته غرغره وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي انما يقبل الله توبة العبد ما لم يغرغر بشک الله تعالی قبلې توبه د بنده سو پرې د ځن کدن نه شروع شي خو چې کله دې گیر شو او ځن کدن شروع شو به د توبه نه قبلېږي د مرګ حالات چې راونی ولې به توبه نه قبلېږي دین مخکې الله رب العالمین ته توبه استل پکار دی الله دې موږ ټول له توبو توفیق راکړي نو الله رب العالمین فرمایي چې د دې کسانو توبه نه قبلېږي
چې د مرګ په وخت کې وایي زما توبه، مرګ په وخت کې وایي لا اله الا الله، مرګ په وخت کې وایي ما ایمان راوړلو، د توبه قبلېدل نشته دی. او دغه رنګه په قرآن کریم کې الله رب العالمین د په باره کې فرمایي چې النار یعرضون علیها غدوا وعشیا. د فرعونیانو په باره کې الله رب العالمین فرمایي چې په اور باندې دوی سار او ماښام پیش کېږي. او دا د قرآن آیت دی که نه، دا دلیل هم دی د خلکو خلاف چې هغوی یاره دا د قبر عذاب څنګه وي، ورته د قبر عذاب کې دونه کنفیوز وي که نه چې څنګه وي. نبي علیه السلام خو شته، خو چې اوس د پیغمبر حدیث خو ته منې نه، ته وایې چې دا به څنګه وي. نو راشه د قرآن نه هم لږ تپوس وکړه چې دا فرعون سره د قوم نه سار هم په اور پیش کېږي او دا ماښام هم په اور پیش کېږي، نو خوبو وړی دی، دا څنګه وي؟ د دې څنګه جواب وکول د قرآن، نو بیا به دې هغه څنګه په ذهن کې کینی چې هغه حدیث کې دي. دا کله چې ته خپل عقل او د خپل رای او د عقل دوربین قرآن او حدیث ته ولګې، دا ستا د ګمراهۍ او د تباهۍ آغازي. کله به په عقل باندې فیصلې نه کوې، کله به په خپل رای باندې نه چلیږي چې بل چا یو شبهه پیش کړل او بسته لګې هغې پسې روانې. الله فرمایي فرعونیان سار او ماښام په اور پیش کېږي. حال دارې چې خو میان خوړلي دي، ټولې غرق کړه او فرعون بدن یې غاړې ته کو. او الله ورته ویلي چې زه تا د خلکو دپاره عبرت ګرځوم، تا نه به خلک عبرت لي چې دا هغه کس که نه چې د ویل انا ربکم الاعلی، زه ستاسو ډېر لوی رب یم، نعوذ بالله من ذلک. د ربوبیت دعوی چې کړې وه، نو څنګه چې دا زموږ عقل کې نه راځي او ایمان هم پې دی. قرآن وایي چې فرعونیان سار او ماښام په اور د جهنم باندې پیش کېږي. نو دغه شان دا حدیث هم زموږ نبي وایي دا د خاورو ډېری نه دی، لاندې دي کې عذاب هم شته او لاندې دي کې نعمت هم شته. یا دا د جنت د باغیچو نه باغیچه ده او یا د جهنم د کندو نه یوه کنده ده. موږ یو زموږ خوږه نبي صلی الله علیه وسلم زموږ پې سل په سله ایمان دی، زموږ پې سل په سله ایمان دی. او د دې زه اکثر مثال پیش کوم د دې ملګرو د پوهې دپاره. اکثر د جنازو موقع یا داسې جنازګاه کې موقع میلاوه شي، نو زه دا مثال پیش کوم چې زموږ خواته یو انسان پروت دی، یو ملګری، او د اوړي غرمه ده او ناست یو مونږ، او دا ملګری قلار ویده شو، مونږ ګپ لګو، مونږ خوب ونه کړو که نه، او هغه لګېدی څه کوي؟ خوب کوي. خبرې ته هم توجه ده. نو مونږ ملګري څه وایو؟ هلکه ده خو مزې وکړه یار، د خوب وکړلو، خوبونه ډزوي خلک، مزې وکړل یار، مونږ دا دی خوب مو ونه کړو او دا په مزو کې دی. او په دې وخت کې چې دا زما ستا خواته پروت دی او مونږ یې وګورو او مونږ یې د مزې وکړې، او په دې خوب کې په د عذاب سټارټ دی، خطرناک خوب لګېدی یې، دشمنان ترې راتاو شوي دي، چړې ورسره دي او مرۍ وله پرې کوي، یا تې اندامونه پرې کوي، یا یې په دې خېټه کې وایي، یا چا ورته ټوپک نیولی دی، یا یې څوک د کمر نه غورځوي، یا دی سیند ته غورځېږي، یا سیند راخستی او چغې وایي. نو ده باندې عذاب سټارټ دی او ما او تا پې پوهېږو، خواته هم پروت دی، خواته هم پروت دی او نه پې ته پوهېږې، نه روغ جوړ دی، ښه برابر ښه سور کې دی، مونږ یې مزې وکړلې، چې په دې باندې ته نه پوهېږې چې خواته دی پروت دی. او بیا چې یو دم راپاسي بیا څه وایي؟ و شکر الحمدلله، خټ عذاب کې وم یاره، دا ډېر خطرناک خوب مې ولید. ښه دی چې وایي دا خوب دی، پریشانه یي که نه دومره سخت پریشانه چې به د خپلو راپاسېدو دی خوشحاله شي. ښه دی چې دا وایي خوب و، لکه ما خو ویل که دا رښتیا دي، دا ګینې رښتیا په داسې مصیبت کې ګیر یم. نو چې زما ستا خواته پروت دی، ما او تا پې نه پوهېږو. نو د خاورو د لاندې چې مړه کم کس پروت دی، دې کې څه عقلونه چلی، خو ووایه ای د الله نبي چې تا څه ویلي زموږ په ایمان دی. مؤمن خو داسې وایي. قرآن کې ځای په ځای الله فرمایي د مؤمنانو طریقه دا ده چې دوی وایي ای زموږ نبي چې تا څه وفرمایل او ستا الله رب څه ویلي دي قرآن کې او په حدیث د نبي علیه السلام کې څه ویلی شوي، زموږ په هغې باندې ایمان دی. ان یقولوا سمعنا واطعنا، د مؤمنانو قول دی چې دوی سمعنا واطعنا وایي، مونږ واورېده د الله او د رسول خبره او مونږ اطاعت کوو، بس منو دا خبره، مونږ د دې خبرې نه انکار نشو کولی. نو دا بعضې انسان چې کوم دی د عقل د لاسه تبه و بربادي. انسان به په قبر کې پروت وي کافر، قبر یې کولاو که تا ته به روغ جوړ ښکاري او باندې عذاب سټارټ دی، الله په دې قادر دی. لکه فرعون د دریاب په غاړه پروت او الله وایي سهار او ماښام ورته پیش کېږي، فوج یې دریاب ویوړلو او د هغې غوښې په اوبو کې تقسیم شولې، میان وخوړلې، خو الله فرمایي سهار او ماښام پیش کېږي په اور. قرآن وایي سهار او ماښام پیش کېږي په اور، عذاب ورله ورکومه. نه پې زه پوهېږم او نه پې ته پوهېږې. زما څه کار دی چې زه الله نه تپوس کوم چې الله څنګه ولې، زما څه کار دی؟ الله ته څوک څنګه وایي؟ چېرته پلار ته دې څنګه ویلي دي؟
ته چېرته بل چاته ووایې که نه یو زور ورکوې څنګه ولې چې دا خوله دې ماته کړي. او بله خبره درته کومه، انسان بعضې خلک وایي دا قبر د مؤمن راکولاو که کومه دی چې پراخه شوی دی چې وایي دا د اخیره پورې څومره نظر لګي دا قبر ورته فراخه شي او دې که خوشحالیاني موږ وایو پرېږده مړه دا خبرې. دا انسان دونه غوندې موبایل جوړ کړی دی وړوکی موبایل دی که نه د فوټونو په حساب هم نه دی، ګزونه خو په ځای پرې فوټونو په حساب هم نه دی، د سوترو په حساب دی. او چې تا دې مخې ته نیولی انسان جوړ کړی شی دی او دې کې یو کیمره لګېدلې ده او دې کې یو ډیجیټل سیسټم دی او د دې په وجه باندې تا ته څومره غټ غټ مناظر ښایي درته که نه. کله پې هغه میچونه ګورې ټورنامنټ او کله پکې یو منظر، کله پکې غرونه، کله دریابونه، کله پکې سو، کله د دنیا مختلف څیزونه پکې لګوي ته ګورې او په تا اثر کوي که نه کوي. په یو تنګ دکان کې به ناست په یو تنګ ځای کې به داسې ناست په بړستنه کې ناست خو تا ته داسې منظر مخې ته راځي چې کله دې ژړوي او کله دې خندوي. انسان جوړ کړی څیز دی. نو ولې الله رب العالمین په دې قبر کې داسې منظر نشي جوړولی؟ رب العالمین په دې قبر کې موږ ته نشي ښودلی؟ الله په دې قادر دی. زموږ نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي مؤمن ته الله رب العالمین په دې قبر کې وښیي اور ورته اول ور وښیي دی ډېر سخت ویرېږي بیا ورته ملایک وایي کم ملایک چې راغلي ګورئ وایي دې ځای له به تللی وی خو که ایمان دې نه وی راوړی خو دغه ځای نه ته الله بچ کړي. دا اور ورته مخکې ځکه ښایي چې ده سره د دې جنت قدر پیدا شي چې دا جهنم دونه خطرناک دغه دی د هغې منظر ورته راښکاره کړی شي او دې باندې الله قادر دی. چې تا ته اوس په امریکا کې پرون 2 هلیکاپټر او جهاز جنګېدلي د هغې منظرونه لګېدلی ته دلته په رشید ګړی کې ګورې په بړستن کې انسان دومره یو ټکنالوژي جوړه کړه امریکې ته وګوره او رشید ګړی ته وګوره او خبره د سیکنډونو ده. دا طاقت خو منې د انګریز او د امریکې خو د الله دا طاقت نه منې چې په دې قبر کې الله جهنم وښیي دې مؤمن ته دی نه منې او بیا ورته الله جنت وښیي چې وګوره ته به ګوره دې ځای له ځې ښه. اوس دا خبره د ده په دې سپیاکه کې نه راځي وایي نه زما سپیاکه کې نه راځي. نو ستا په سپیاکه کې دې نه راځي که نه ستا خو عقل نه دی سپیاکه پکې پرته ده نه دې راځي. د امریکې ټکنالوژي دې په ذهن کې راځي او د الله قدرت دې پکې نه زه څه وکړم زه خو ماله خو ستا چل نه راځي که نه. د امریکې طاقت خو منې چې ګوره هلته ویډیو وشی په سیکنډونو کې دلته مونږ ګورو لایو شروع ده او دلته یې مونږ ګورو د هغه امریکې منظر دلته په کوټه کې ګوري دا منې خو چې الله وایي زه دې مؤمن ته ښیم نه مړه دا وایي څه سمجھ کې نه راځي. آفرین بر علم غلام جان ستا به د علم دی آفریني شاباش ناشنا علم دی. د الله قدرتونو ته خپل د عقل کیمرې مه فټ کوه. والله دا د کفر او د زندیقت او د الحاد لارې دي. چا چې قرآن او حدیث ته خپله د عقل کیمره فټ کړې ده دا د ایمان نه دنګېدلی دی دا د دین نه دنګېدلی دی. رب العالمین قادر دی په دې باندې. او یو بله خبره درته وکړم عجیبه بله ورځ چا د معراج باره کې موږ نه سوال کړو چېرته دا نبي علیه السلام هلته انبیاو ته دغه وکړو دا مونځ ورکړو بیت المقدس کې بیا بر ملاقاتونه وشو. نو مال الله په دې قادر دی نو چې ان الله علی کل شیء قدیر دی ومنله بس دا ټولې خبرې الله ته اسانې ما او تا ته ګرانې دي که نه زما او ستا سمجھ کې څه دي ګرانې او چې د الله قدرت ته دې ورسپارې بیا خو اسانې دي که نه. ما ورته ویل مړه نورې خبرې پرېږده چونکې ستاسو سوالات عقلي دي نو موږ به درته مثالونه هم عقلي وایو. ته چې د ډاکټر ته لاړ شي یاره په خېټه مې درد دی یاره په دې رړه باندې مې لږ دلته سړیکه کېږي یاره چې په دې سر مې بوج دی تا ټیسټونه ورته لیکي که نه لیکي؟ دا ټیسټ چې تا ته ولیکي او تا ته دا ډاکټر وایي یاره ستا بدن کې خو کولیسټرول سیوا شوي دي دومره دي ډاکټر منې که نه منې؟ ډاکټر نه کله تپوس کړی دی د کولیسټرول څه شی دی او کوم دی چې سیوا شوي دي او ما ته یې وښایه لږ که نه او چې تا ته وایي شوګر دی سیوا شوی منې که نه منې؟ کاغذ کې درته ولیکه نه ته شوګر پېژنې نه دي کله لیدلی دی شوګر تاسو کله لیدلی دی چې تصویر یې وله ایستلی چې دا ستا شوګر دی بس ډاکټر وویلی تا ومنله. تا ته وایي ستا په بدن کې چې کوم دی فلانې سیز سیوا شوی دی چربي سیوا شوی زړه باندې دې چربي راغلی فلانې چل شوی دی ګرده کې دې کاڼی دی تریخي کې دې کاڼي دي فلان دا خبرې خو بغیر د دغه نه ډاکټر مني یاره ډاکټر صاحب ویلې نو عجیبه خبره ده د ډاکټر او د ټکنالوژۍ څومره تابعداري خو چې الله او رسول خبره کوي یاره دا زما سمجھ کې اوس نه راځي. ته داسې انسان نه غټ ګمراه به بل څوک چې ډاکټر خو منم وایي یاره دا د فن ماهر دی نو یي به نو کولیسټرول به سیوا شي شوګر به مې سیوای بلډ پریشر به زیات شوی نو او فلان سیز به داسې شوی نو او اکسیجن دی کم دی او اکسیجن دی داسې دی دا منو موږ ډاکټر
خو چې الله او رسول کومې خبرې کوي یاره دا زما سمجھ کې نه راځي. یاد ساتئ دا عقل پرست نن په دنیا کې ډېر شوي. دا څومره خلک چې تاسو ګورئ، دا څومره خلک چې ګوري چې ملحدین او بيدین او کافر شو، دا د دې عقل د لاسه د کافر خبره د عقل خلاف کرام شي مني، د خپل عقل ته نه سپاري. که د ډاکټر خبره راشي بغیر د عقل نه مني، که د انجینیر مهارت راشي یاره انجینیر دی په دې ښه پوهېږي، دا دیوال بس غلط دی غلط دی، نو دا نقشه ټیک نه دی نه وایي که نه ټیک یاره انجینیر دی. هغې کې دې سوچ نه کوي مني په پټو سترګو، خو چې نه مني د الله نه مني او د رسول نه مني صلی الله علیه وسلم. په دې وجه د ګمراهۍ بنیاد دی. یاد سات کلم چې قرآن او حدیث ته ما او تا خپل رای او عقل ور مخکې کړو دقه زموږ تبعید بیا. په دې بنا زه تاسو ته هغه حدیث کله کله بار بار ویم په مختلفو موقعو کې مونږ وایو چې نبی علیه السلام فرمایلي چې ګوره فتنې به دومره ډېرې شي، بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم. اعمالو کې تادي وکئ. ګوره فتنې را روانې دي لکه د تورو شپږو ټکړو په شان ده. سار به یو سړی مؤمن یصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا. سار به یو سړی د ایمان په حال کې راپاسېږي او ماښام چې کېږي نور پرېوځي نعوذ بالله دی به کافر شوی، او ماښام به مؤمني او چې سار کېږي نو دا به کافر شوی. دا دقه فتنې دا پزول پزول شي نه ګوري هلکه تا خو عجیبه خبره ونه کړه، نور خو د بیچاره سره نه عقلي نه علمي نه په دلایلو پوهېږي، بس ګډوډ شي. په دې بنا زما محترم ورونو دا دین دا به موږ او تاسو خپل عقل ته او د چارای ته نه سپارو، بلکې دین هغه دی چې الله ویلی دی او د هغه رسول ویلی. دین هغه دی چې الله ویلی دی او د هغه رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی. العلم ما قال الله وقال رسوله وما سوى ذاك وسواس الشياطين. وسواس الشياطين وعلم أغدي بوها أغدا ما قال الله وقال رسوله چې الله ویلی دی او دا رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی. او په صحیح سند مونږ ته یو خبره ثابته شوه. د غاجي صاحب به مې یو دغه کې کېنولی کورسۍ کې کورسۍ شته دی دغه تکلیف دی ورته. او وما سوى ذلك وسواس الشياطين او چې د دې نه سیوا دي د الله او د رسول نه اخوا دا د شیطانانو وسوسې دي. زما زړه هم راځي، ستا زړه هم راځي، بل زړه هم راځي. یو صحابي را وسوسې خو راځي، وسوسه پسې به ځې نه. یو صحابي راغی، ای د الله نبي زما زړه ته کله داسې خطرناکې وسوسې راشي که په دې خولې ویم که نه په خولې ویلی نه شم نه راځي راله په خوله. ما ته د خپل ځان سکاره کېده غوره دي چې وسوځم او سکاره رانه جوړ شي، دا غوره ګڼم د دې نه چې خبره اوس تاسو ته په خوله وویم چې زما په زړه کې څه خبرې راځي. د الله نبي وفرمایل الحمدلله چې زما د ملګري خبرې وسوسې ته وسپارله. او د الله نبي فرمایي دې امت ته وسوسې څه دي؟ معاف دي. وسوسه وړه کې چې کومه تېره شوه په دې انسان کافر کېږي نه څو پورې چې عزم نه رسېد، عزم ته خبره نه رسېدله. عزم دا دی چې ته پې عمل وکړې او د هغې دعوت شروع کړې. د ډېرو خلکو د دا بېدینه چې شو دا ملحدین اړه کې وسوسه راغه یا د یو بیان یا د یو خبرې د اورېدو د وجې نه یا د کافرو نه یو خبره واورېده نو دوی د هغې دعوت شروع کړي نو کافر شي. هلکه وسوسه راغه یو عالم ته کښېنه بس خبره ختمه شي انشاءالله. اعوذ بالله ووایه. وسوسې خو راځي زړه کې نو وسوسه باندې نیول نشته الحمدلله. وسوسې راځي او دس کې وسوسه راځي هلکه ما لکه چې سر مسه ونه کړه. مونځ کې وسوسه راځي هلکه لکه چې زه درېیم رکعت ته راپاڅېدم لکه چې قاعده مې ونه کړه کړي وسوسه راځي. شیطان خو وسوسې راشي موږ ته کنه. کله د ایمان باره کې وسوسه راشي ته به کافر شوی ته به ډېرو خلکو ته طلاق باره کې وسوسې ورچوي. دا موږ ته ډېر دا سوالات راځي په دې وټساپ باندې. مرګري بس غریبانان دا مې یو بیماري د الله دې ټولو باندې رحم وکړي. بس دا وسوسه ورته لګېدلې چې په ما به ښځه طلاق او ما ښځې ته داسې ویلې. کله وایي ځان سره مې ویلې، وایي ځان سره لګیا وم ښځې سره مې اول خبرې وکړې شور مې وکړو. او دا اکثر دا مسافر ورونو سره دا کار کېږي. نو زه ته یم لږه ګزاره کوئ یو خو دا ښځې هم دومره بېوقوفانې دي په کور کې چې دې ته نه ګوري چې دا په سفر تلی که خاوند دی او که د کور بل یو فرد دی د سفر ځان له تکالیف او پریشانۍ ني دا اقامې دي او دا ټکسونه دي او دا فلان دی او دا فلان دی او دلته ورته دا داسې خبرې کوي چې د هغه هلته ذهن ګډوډ کړي او بل هلته هغه جذباتو کې راشي او څه الفاظ ووایي. نو نه یې په کار به داسې ټاپې کاڼو چېړل نه یې په کار چې د هغې د لاسه کار ورانېږي. نو یاره خبرې مې کوله بیا مې ځان سره دا ویله بیا مې ځان سره دا ویله او داسې زړه کې مې تېره شوه. نو په وسوسو باندې فیصلې نه کېږي زما محترم ورونه دا یاد ساته. نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي زما امت ته وسوسه معاف ده. و چې کله یو انسان په زړه کې د ګناه وسوسه راغله شیطان ورته واچوله او بیا ورپسې د قدمونه واخسته او روان شو ورپسې نو که دا ګناه یې وم نه کړه په ده ولیکلی شوه. څه مطلب؟ یو سړی دی
او د پړه کې وسوسه راغله نعوذ بالله چې زم غلا کوم او دور پس قدمونه واخست او مرګري نظر راځه زول کا غلا کوم خو چې وې کته پولیس والے وکته چې وې کته خلق دي الکه خلق را باندې خبرېږي ها نو چې کله د دې د وجه نه ډېر واپس شو نو دا خو تلو کداغه رکاوټ نه ویلې دل نو خو د اغلا کوله کنه یې ولې چې خلک یخ دی لکه د کور څنګه تغلا وکیا دا دکان خلک خو بیدار دي څنګه تغلا وک نو دغه کوله اغلا د الله نبی فرمای په دوس ولي کله شو ځکه د عزم وکړو باقاعده عزم دی وکړو قدمونه دی ورپسې ورواخست د چې بل ګونه چې په ځړه کې دی راغ زر اعوذ بالله وای بس الله نه بخنه وغواړي استغفار وای خو چې کله نعوذ بالله قدمونه ورپسې واخستل شي خود بل عارض د وجه نه ته پرې دی نه دا چې د الله د یری نه د الله د یری نه پرې دی ته خو په ور روانه خزړه وری اراده دې کړې ده خو د انسان د یری نه یا بل یو رکاوټ پیښ شو دا غي د لاس دې پرې کني تا کوله صف په صف فیصله دې کړو دا کار کوم نو دا در باندې لیکل کېږي کاغذ زنا ده کاغذ غلا ده کاغذ یو قتل دی نعوذ بالله کاغذ بل ګناه ده نعوذ بالله کبل چې قدمونه دی ورپسې واخست او عزم دی وکړو چې کومه خو بیا یو رکاوټ راغی و نشوله نو دا در باندې لیکل کېږي او چې زړه کې تیر شو بیا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم استغفار وغواړي سوچ بدل کا آمنت بالله ورسوله دی بل علاج دی دا وایا اخري سورتونه وایا دغه رنګه د بل نیکانو خلکو ماحول لاړ شي سره کې نه پاسه بس سوچ به ختم شي خاص کر علماء خاطر سړی لاړ شي الحمدلله درسونه کې کینی به دا سوچونه ختم شي د الله په فضل باندې غرض می دار زما محترم ورونو چې منګ او تاسو په خپل عقل باندې با دین نه تلو بلکې نصوص ته وګورو د قران او سنت قران کې الله رب العالمین فرمایي د فرعون د کفر بل دلیل ښکارا الله رب العالمین فرمایي فرعون ته سورۃ نازعات دے قاریان و مشمون تم پیاد یاد دے عم نفس کم سورۃ دے والنازعات غرقا والناشطات نشطا دغه سورۃ دی کہ اللہ رب العالمین سے فرمائی وی موسی علیہ السلام ته الله رب العالمین فرمایل چې اذهب الى فرعون انه طغى فرعون طرف تلاړ شغړ غټ سرکشه دے دعوت ولا ورکه فقل هل لك الى ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى فاراه الايه الكبرى فكذب وعصى ثم ادبر يسعى تکذیب وکړو نافرمانی وکړه او دغه رنګه مخې واړو او د موسی علیه السلام خلاف کوششونه او حرکتونه کول رست الله فرمای فاخذه الله نکال الاخره والاولى الله پس ونی ولو دلر الله په عبرتناک عذاب د اخرت او د دنیا اولانا مراد دنیا الله مانی ولې په عذاب کې دنیا کې په عذاب کې ولې اخرت کې د پر عذاب دی نیو څنګه دی بعض خلکو چې راځي د ایمان حالت کې دنیا نه تللی الله رب العالمین فرمای سورۃ هود آیت می چرته ویلو دا به مخ کې رواني د خپل قوم نه فرعون به مخ کې رواني د خپل قوم نه اول به الله دې ورته ورغورځي به ورپسې د اډل ورغورځي د تابعداران يقدم قومه يوم القيامه فاوردهم النار بئس الورد المورود او دغه آیت د لاندې علما لیکي یو حدیث دی د نبی علیہ السلام د دې په مصداق د دې په تایید چې قیامت پر چې چا د چا تابعداري کړې ده په هغه پسې به قیامت پر زور رواني هر انسان چې د چا تابعداري کړې ده نن دنیا کې ته سوچ کو ته په چا پسې رواني ته په قرآن او حدیث پسې رواني الله او رسول پسې کنه د خلکو پر رائے پسې رواني او چا چې سویل بس هغه پسې رواني دغه رنګ یو سیاسي پارټي دی دغه کړې ده او د سیاسي لیډر په سر باندې رورم نه پیژني او پلارم نه پیژني او دغه رنګ رشتہ دارم نه پیژني او ملګریم نه پیژني او بیزتین دی او کنزلی دی او فیسبوک دیم د کنزل نه ډک کړم داسیم باسونه کې پار به ټک کې چکینی او یو تخلو ورچ او بل تخلو ورچ او دغه لیډر د پاره چې تدا جنگونه کې او بازي په مرګونه او قتلونه وکي دغه لیډران چې په پارلیمنت کې کینی په دې دغه کې چې کوم د کیفیټیریا کې یو بل باندې چینو پراټي خوري صرف د سټیج د پاسه یو بل په خلاف لګي نو د دې لپاره جنگونه مکوا د لیډر د پاره چې کوم دی ولا برا مکوا د پارټۍ د پاره ولا او برا مکوا د تنظیم د پاره ولا او برا مکوا د خپل تنظیم د مشر او د امیر د پاره ولا او برا مکوا یاد ساته دا هغه مختلف بوتان دي چې موږ جوړ کړی منګ او دوستي او دشمنی د الله د پاره نه کو د مؤمن طریقه بدای چې د ولا او برا دوستي دشمنی دا بد الله د پاره زموږ د پارټو د پاره زموږ د تنظیمونو د پاره یار کدا سړی زما تنظیم کې دی زما رورم دی ملګریم دی منډه مرلو چې نه دی سره دی وی پیژنم خو مؤمن دی خو بس ګور مؤمن دی زما سره نه لګي
دغه رنګه د پارټۍ دپاره د بل شخص دپاره دا نه ده پکار. نو حق پرستی مونږ او تاسو له پکار زما محترم ورونو. د الله رب العالمین دپاره چې دی دوستی او دشمنی، من احب لله وابغض لله واعطى لله ومنع لله فقد استكمل الايمان. د الله نبی فرمایي چا چې د الله لپاره محبت وکړو د یو مؤمن سره، دا زما مؤمن رور دی، زما سره الله لپاره محبت دی. د دنیا غرض لالچ تمې دا نشته. بغض سره کوي د الله لپاره کافر دی چې زما د الله دشمن دی، د نبی علیه السلام د حدیث دشمن دی، د صحابه کرامو دشمن دی، د نبی علیه السلام د بیبیانو د ناموس دشمن دی. دغه رنګه د سنت مقابل کې د بدعاتو پرچار کوونکی دی. نو موږ به د دغه عمل د وجې نه ورسره بغض کوو او د هدایت سوال به ورله کوو، د هدایت سوال به کوو او د دنیا اخلاق او مروت به هم کوو. نبی علیه السلام په کافر سره اخلاق بیل شی دی، هغه والا به بعضې خلک په دې مسله سم نه پوهېږي. اخلاق به هم کې، دعوت به هم ورکې، خو دوستي او دشمني به صرف د الله دپاره، صرف د دین په بنیاد به. دغه کار چې کوم دی د دې د وجې نه به د ده سره د دې کار د وجې نفرت کوي. دغه د ذات سره زموږ څه کار نشته، د ذات سره موږ څه کار نشته. دعوت به ورکوو، دعا به د هدایت ورته کوو چې الله دې. نبی علیه السلام ابو جهل ته دعا کوله نو چې الله دې راولي دې دین ته. نو د الله جنت خو پسې تنګېږي نه، خو بس نصیب کې نه وه، الله رب العالمین ورته بوتله. ابو طالب اخره پورې کافر و، نبی علیه السلام سره ترولي او رارولي نه ده پرېښې. په زړه کې د هغه د عقیدې نه دشمني او نفرت و، خو احترام یې ورله کوو. په آخر کې ورله خواته هم راغلی او د بیمارۍ تپوس یې کړی او خدمت یې نبي علیه السلام کړی. کافر ترې دی خو خدمت یې ورله کړی دی او دعوت یې ورکړی چې تره کلمه ووایه نو زه به دې په قیامت کې څه وکړم، الله رب العالمین ته به ستا د ایمان کلمه حجت کې پیش کړم. ایمان یې رانهوړو، هغه اخلاق، هغه دعوت، هغه د هدایت سوال دا به کې جدا خبره ده. باقي د یو چا سره دشمنی او دوستی دا به د دین په بنیاد باندې، دا به د دین په بنیاد باندې زما محترم ورونو. الغرض مقصد مې دا دی چې موږ او تاسو له د دې ټولې خبرې خلاصه دا وه چې نصوص د قرآن او حدیث راتله دا په خپل عقل تلل نه دي پکار، په خپله رای یا د بل چا په رای باندې تلل نه دي پکار، بلکې دا به موږ ګورو چې د الله کتاب موږ ته څه وایي او شرح یې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث. ځکه دا قرآن په هغوی نازل په نبی علیه السلام، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کومه شرحه کړې ده د هغې مطابق به موږ د الله په دې کتاب عمل کوو، ځان به پویه کوو. الله رب العالمین دې موږ تاسو له د عمل کولو توفیق راکړي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. دا یو ملګری وایي چې دا بعضې ملګري تلاوت وکړي یا کله دا حسن قرات محفلونه او په هغې کې دا اخره کې وایي صدق الله العظیم په خوږ اواز باندې وایي چې دا ثابت دي که نه، دا په حدیثو کې نه دي راغلي. او چې کله یې تلاوت وکړلو بس همداسې به خاموش شي او زړه کې ووایي چې الله دې رانه قبول کړي، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اگر چې دې کلمې معنا صحیح ده د دې الفاظو، صدق الله العظیم نه رښتیا ویلي الله چې لوی ذات دی، منه دا د الله کلام دی، رښتیا خبرې کړې د الله رب العالمین. په دې زموږ ټول اسیم ایمان دی، خو دا ټکې ورسره ویل په آخره کې دا په حدیثو کې نه دي راغلي. او موږ او تاسو به تابعداري د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث کوو. یو څیز به په ظاهره کې نیک کاري، خو ما او تا ورته نیک نشو ویلی، د دې معنا بیا دا شو نعوذ بالله دا بدعات ټول داسې دي. دا صرف یو مثال در کوم، ټول بدعات بیا داسې دي چې دا نیک کارو خو د الله د نبي نه نعوذ بالله پاتې شوی، ما او تا ته نن پته ولګېږي نیک کار دی. بعضې خلک وایي ولې نو دا ولې صحیح ټکی نه دی؟ هلکه صحیح ټکی به خو الله رسول نه دی ویلی، نو موږ ته یې نه دی ویلي چې تلاوت کې بیا دا ووایه. صحابو نه دی کړی په دې باندې عمل، شپه ورځ به قرآنونه ویلي او دا یې نه دی ویلي. نو د ځان نه ما او تا نیکي نشو جوړولی. داسې دا خلک دا ورسونه کوي په دین کې نشته، څلوېښتۍ کوي په دین کې نشته، اسقاطونه کوي په دین کې نشته. وایي دا خیرات نه دی. نو موږ دا خیرات پیغمبر ته نه معلوم، تا ته معلوم شو. هغه نعوذ بالله کم دین راوړی مکمل نه و، تې نن پوره کې. دغه رنګه په پنجاب کې خلک څه وایي
اذان نمخ الصلاه والسلام عليك يا رسول الله. نو ولې دا کلمه نبی علیہ السلام ته نو معلومه چې بلال ته ویلو چې لکه اول دا وای بیا اذان په ټول ذخیره د حدیث را واخله. کتاب الاذان پکې کلاو کا د وړو کې کتاب د حدیث نه واخله تر غټ صحیح بخاری پورې لاړ شه. کتاب الاذان ټول محدثین راوړل او د اذان ټول احکام کلمات اقامت پورې ټول شته پکې. تبب کې دا ثابت نه کې په یو حدیث کې ماته چې نبی علیہ السلام بلال ته ویل چې بلال ګور اذان نمخ کې وایي چې الصلاه والسلام علیک یا رسول الله. نو موږ ته وایي وګوره دا درود منکر دي. نو موږ د درود منکر نه ما تا بدعت وکړو په دین کې د ځان نه زیادت وکړو. ظاهره کې به یو کار نیک ښکاري خو چونکې الله او رسول نه ثابت نه دی نو نه به کې. یاد سات د دې ډیر مثالونه دي. دا اذان په څه کلمه ختميږي اخره کې؟ ها لا اله الا الله. کنه اوس که مؤذن دسی وای اذان کوي په مسجد کې او هغه چې لا اله الا الله به محمد رسول الله څنګه چلے تاسو بس وای چې سړی صحیح اذان کو غلط شو ولی اخوي محمد رسول الله محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی ولی محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول نه دی اخوي محمد رسول الله څه غلطه خبره وکړه ولی مونږ وایو چې غلط شو ځکه د ځان نه پکې ټوکړه ولګولا. دا څه نه ده چې ښه کار دی نو بس جایز دی نه ښه کار به مونږ ته الله او رسول ښیي چې او دا ښه کار دی کوئ ولې دا ښه کار نبي ته نو معلوم ما او تا ته نن معلوم شو. دا د جمعې نبي علیه السلام څو رکاته کړي؟ 2 رکاته کړي. او یو کس راولګېږي یو مولوي صاحب یا یو غټ مفتي صاحب بلکې که زه هم د حرم نه فتوا جاري شي چې هلکه نن نه بعد د جمعې مونځ 4 رکاته کوئ تاسو سره منئ؟ زه خو سره نه منم. ولې نه منئ؟ 2 رکاته سي وشوې لکه د الله بنده. سورة فاتحه هم پکې ډېره ویلی شي سجدې پکې ډېرې شوې رکوګانې پکې زیاتې شوې. مونځ دی نو ته مونځ نه منې؟ عجیبه خبره ده. ته وایې زه مونځ منم خو د نبي په طریقه نه دی که نه. مونږ ته وایي خیرات نه منې درود نه منې ذکر نه منې. هلکه هر څه منو څه کافر خو نه یم خو تا جعلي دین جوړ کړی که نه د ځان نه دي دین جوړ کړی دی. دروال نوټ هم ډېر مزیداري 1000 هم پې لیکلی 5000 هم پې لیکلی هغه شانته رنګ می نمبر هم پې لګېدلی دي د جنازې تصویر هم پې لګېدلی دی داسې مختلف څیزونه پې شته دی. بینک دولت پاکستان دی هم پې لیکلی د پاسه. ولې نه اخلئ؟ ولې زمانه نه اخلئ؟ او ولې پې حکومت گرفتاری کوي؟ او ولې د جیل نه لیږي؟ ولې تا باندې فراډ پرچه کټ کېږي؟ د قانون نه وایي منظور نه دی زما د قانون نه. نو مونږ یو د الله د قانون نه دی منظور چې د انسان د قانون نه منظور تا سره نه مني. نو چې د الله د قانون نه منظور زه سره منم د الله او د رسول د قانون نه دی منظور. بدعت د الله او د رسول د قانون نه دی منظور. د محرم چې دا کم شربتونه دي او کیرونه دي او جلوسونه دي او نوحي دي دا نه الله ویلي نه رسول ویلي زه نه منم نه منو نشته په قرآن او حدیث کې. رستو دین دی بل چا جوړ کړی دی. دا د رجب کونډې چې وته د پنجاب کې شته دلته الحمدلله دا مصیبت نشه. 13 رجب کې معاویه رضی الله عنه چې په کوم ورځ باندې وفات دی دی په هغه ورځ باندې اخترونه مناوي. دا په دین کې دا په هندوستان کې جوړ شوی په بل ځای کې دی هندوستان کې دی ایجاد شو په هندوستان د دې روافض حکومتونه واغه وخت. نو دا موږ نه منو کوم څه چې قرآن او سنت کې نشته. دا نه چې یو سیس ښه کار دی نو بس هغه به مطلب دا دی هغې باندې به رد نه کوي. ښه کار به خو ثابتې به د الله او د رسول نه. ما تاسو ته مخکې مثال درکړی اوس یو کس دی او هغه دلته موږ د جمعې مونځ ودرو جمع او هغه هلته شاته کېناستو پوره قرآن یې ختم کړو. د دې 2 رکاتو اجر ډېر دی که د پوره قرآن اجر ډېر دی؟ په 2 رکاتو 15 منټه ولګېده 8 منټه ولګېده او دا چې ټول قرآن وایي نو د بېګا د شپې 12 بجو پورې به ورته ناست دي. خواري هغه ډېره وکړه اجر ستا ډېر شو. ستا په 15 منټه کې هغه اجر وشو چې د هغه د شپې 12 بجو پورې ونه شو. ولې ښه کار یې وکړو خو نه د شریعت خلاف یې وکړو. دې وخت کې دلته حکم چې دلته ودرېږه جمعې ته تلاوتونه مه کوه. دې وخت کې خطبه شروع ده تاسو ټول ناس خطبه اورئ او دلته یو کس راشي هغه ګوټ کې کینی قرآن راواخلي سورة کهف وایي نو څنګه چلې د سورة کهف قبلېږي؟ نبی علیه السلام فرمایي بدکار دی وکړه که کاڼو سره ګوتې وې که بل څیز سره ګوتې وې او خطیب خطبه کوي او تا هغې سره ځان مصروف کړو د الله نبي فرمایي چې لغوه کار دی وکړو بې فایدې غلط کار دی وکړلو. زما محترم ورونو دین اما هغه خبرې له بیرته خبره ځي چې ټوله موضوع زما په دې وه چې دین په عقل نه دی زما ستا په رایې نه دی د مولوي صاحب په رایې نه دی
دین په نقل لی چې الله رب العالمین نه قرآن کې څنګه نقل لی او د قرآن شرح زموږ نبی کړي په احادیثو صحیحو کې چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه څنګه نقل لی په هغې باندې دی زما محترم ورونه. دا بل ملګری تپوس کوي د عدت د زنانه چې کله عدت کې وي نو هغه یو ضروري کار یو هغې پسې وځي نو شپه به بیرته راوړي، خاوند یې مړ شو دا به عدت تېروي. عدت دوران کې دا ډول زینت نشي کولی، دا کار پې ناروا دی. بعضې وخت کې داسې چې بیخي نږدې مړی وشي کور کې لکه بل څوک یې مړی شي پلار یې دی ورور یې نو بیرته په کار داره چې شپه د خاوند کور ته بیرته راوړي. دا د خاوند یو عزت دی او حق دی ډېر لوی چې دا به د عدت د خاوند په کور کې تېروي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی که داسې هر کار ډېرې مجبورۍ د لاسه دا هم راځي بیماره شو هسپتال له ځي ډاکټر له لاړه نو دا به بیرته واپس ځان رارسوي. تلی شي د دې کوم چې شرعي او دغه رنګه مجبورۍ د وجې نه د دې بار وتل یا کولی شي شرعي ضرورتونه دي دغه رنګه به بعضې مجبوري راځي خو دا به بیرته بیا راځي او په دغه ورځو کې به دا څه ډول او زینت دا به نه کوي. ډېر ملګري هغه بیماران دي دعا ورله غواړي چې الله رب العالمین شفای کامله ورکړي. مخکې تېره جمعه کې موږ ویلو زموږ ایماندار حاجي صاحب بیمار دی، الله رب العالمین دې روغ صحت ورله ورکړي. دغه رنګه زمونږ د خواته چې کوم مسجد دی مدینه مسجد د هغې مولانا فدا محمد صاحب بیمار دی، بېګا موږ تپوس له هم ورغلي نو الله رب العالمین دې هغې له هم روغ صحت ورکړي. څومره بیماران که په هسپتالونو کې دي که په کورونو کې دي الله رب العالمین دې ټول روغ جوړ کړي. الله رب العالمین دې ټولو له روغ صحتونه ورکړي. الله رب العالمین دې څومره مصیبتونه موږ ته متوجه دي، نور مصیبتونه دي او انسانان پای کې مبتلا دي، که په هغه هر رنګ کې دي، که د چا بې اولادي ده، که د چا چې کوم دی قرضونه دي، که د چا کور نشته، د چا بېروزګاري ده، رب العالمین دې دا ټول مصیبتونه د خپل لوی خزانو نه ختم کړي او الله رب العالمین دې دې په بدل کې موږ له جایز او حلال انعامات راکړي. رب العالمین دې د ټول عظیمه سرمایه دین دی، الله سبحانه وتعالی دې موږ ته د دین نعمت را نصیب کړي او الله سبحانه وتعالی دې په اول موږ پوهې کړي بیا دې په موږ له د عمل کولو توفیق راکړي. صفونه برابر کړي، مشران له مخکې صفونو کې ځای ورکړي.